زما یو ریکویسټ او بس زما چې زما سل رونه یې که نه او ما دې غریبانو له هیلپ کولی زما عمر 10 کاله دی اوس او زما باندې ټول ذمهداري پرته دي اسانیا څوک ته ثانیه د کوم ځای ده او د کوم ځای سره تعلق ساتي او دې ته دا خبرې چا ښوولې دي په دې نوي ولاګ کې به سره ټول تفصیل شیر کومه نو زما سره تر اخره پورې اوسئ سلامونه قبول کړئ جی زه اسد رحمان ستاسو سره د یو نوي ولاګ سره موجود یم تاسو ته معلومه ده که نه تاسو په سوشل میډیا باندې کتلې هم یو کچه ماشومه ده چې ثانیه یې نوم دی او د دې ملګري سره تعلق ساتي د هغې ویډیو چې کومه ده هغه په زړونو کې لار کوي دغه ویډیو به تاسو هم کتلي که نه پای کې ډېر غټ میسج پروت دی زموږ او ستاسو دپاره پکې ډېر غټ پیغام موجود دی او ډېرې بنیادي خبرې کړي دي او دغه ویډیو چې چا کتلي که نه زه یم چې دا سړي د سترګو نه به اوښکې روانې شوي او هر سړي به دې ته ژړلي ځکه چې هغې ډېر زیات د درد نه ډکې خبرې کړې او دغه ماشومه چې کومه ده که نه زموږ او ستاسو دپاره د دې په ویډیو کې دغه پیغام دا دی چې دغې ماشومې ډېرې زیاتې ژورې خبرې کړي دي او د هغې سوچ ته چې وګورې او د هغې ارمانونو ته چې وګورې نو ته به وایې چې کاش مونږ هم دغسې وی دغه ماشومه ته وګوره که نه چې هغې ایډیل کم خلک دی او هغه څه ویل غواړي هغه وایي که نه چې زما 100 وروڼه وی او ما د خلکو مدد کولی ما د هر غریب کور ته تلې او د هغه سره مې تعاون کولی دغه خبره څونه درنه خبره ده او بیا ایډیل کم خلک دی هغه خلک ایډیل دی که نه کم چې ورکړو والی دي یعنی امجد ورو نور داسې وروڼه وایي چې د هغوی په شان ما د خلکو سره تعاون او مرسته کولی دا څونه غټ میسج دی په دې کې زه تاسو ته یو حدیث مفهوم یم که نه نبي کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې په تاسو کې بهتره هغه لاس دی چې کم ورکړو والی د هغې لاس نه بهتره دی چې کم اغوستو والی داسې وګورئ که نه اسلام موږ ته دغه خبره کوي دغه ماشومه د هغې څونه ښکلی تربیت شوی په کوم انداز باندې هغې خبرې کړي دي او دغه ماشومه چې کومه ده که نه دا په خپله د خپل کور خرچه برداشت کوي د خپل کور خرچه چلی والد چې بیمار دی او بیا تربیت ته وګورئ که نه چې دوپټه په سر باندې او تاسو به د هغې لیدلي خبرې کوي څونه درد دی چې په زړونو کې لار کوي مونږ تاسو له هم پکار دي که نه د خپلو ماشومانو په دغې ډول باندې تربیت وکړو په دغسې انداز باندې د هغوی تربیت وکړو هغوی ته د اسلام دغه احکامات وښایو چې په کومه طریقه مونږ له پکار دي چې مونږ د خلکو سره تعاون او مرسته وکړو مونږ له هم پکار دي که نه چې مونږ ورکړو واله جوړ شو د الله او د الله د رسول ورکړو واله خلک خوښي او دغه ماشومه له ځان دپاره خبره نه کوي وایي زما سره دې تعاون نه کوي خو چې د خلکو سره تعاون وکړي په خپله باندې ضرورتمنده ده په خپله په کور کې دغسې حالات دي چې مشر ورور یې نشته والد صاحب بیمار دی او په خپله باندې د خپل کور خرچه برداشت کوي خو بیا یې هم سوچ ته وګوره که نه چې زه ورکړو واله جوړ شم د خلکو سره تعاون او مدد وکړم او بیا ارمان ته وګوره که نه کچه ماشومه او ارمان ته وګوره زموږ کم ارمان دی زموږ ارمانونو ته وګورئ بیا دغې کچې ماشومې ارمان ته وګوره که نه چې زه لاړی د نبي وسلم روزه مې لیدې د الله تعالی د کور دیدار مې وکړی عمره مې وکړی دغه ماشومه څونه درنې او ژورې خبرې کړي دي زموږ ستاسو دپاره پکې څونه غټ پیغام دی که زه یم که زموږ په دې معاشره کې 50% خلک چې کوم دی د ثانیه په شان شو د هغې سوچ په شان شو نو دا معاشره به بدله شي دلته به یو سړی ضرورتمند پاتې نه شي یو غریب به هم پاتې نه شي هر سړی چې کوم دی که نه هغه به ورکړو واله جوړ شي دا معاشره چې کوم دی دا په خپله باندې بدله شي موږ له صرف سوچ بدلول پکار دي موږ له داسې تربیت خپل بچو له کول پکار دي چې زموږ بچي چې کوم دي که نه هغه ورکړو واله جوړ شي د الله او د الله د رسول محبوبین جوړ شي دغه کچمنته کې پیغام مې ستاسو سره شریکوم که نه د خبرو به تاسو پوه شوي او اجازت ته نه غواړم په لوی الله م سپارم